د خیبر جن سے بوڑا سب ډیویژن په سیمه د کومبر کمبر خیل په غرایزو پرتو سیمو کې داسې سکولونه شته چې د حکومت طرف نه ایغوله تر اوسه پر جنډا نه دومنو شوی او په دغه سیمه کې چې کم ویډ کی تعلیم حاصلوي نو ایغوله ډیره سخت ستونزې او مشکلاتونه دي او په دغه وشتمه ساده کې په دغه سکولونو کې نه دي استادانو کورس شته او نه دي ویډ کې د نوستي ټروټونه د سرکی کمر کې په پرایمری سکول کې چې کم طالب علم دي هغه د حکومت نه خپل مطالبه داسې کوي دا مو گورنمنٹ پرائمری اسکول دا دلتا چیت اغم چشی اغم سر اغم کے نشتہ رہے سرولات نب کی بس سلولات نئے ٹروٹ نئے برڈ نئے میز نئے کورسے نئے چشی او کماچ دور کی چھ مسکولات توجہ کی او مسکول کی چشی سہولات ہم نشتہ رہے دا گورنمنٹ پرائمری اسکول دا دا کے اس تو زون کان دے شگردون پہ زیو دی او کا سوڑے او کا گرمی او بندہ شگو کے نیو ٹوٹنو مطالعہ کی نشتا او نورن ریکوڑ سو آغن نشتا کچری حکومت دے بوڑے تو سیل پسیما چکم دے پریمری سکولونا دی و دے ایغو تعلیمی نظام یہ خل نکڑلو نو دے دغی سیمی چکم طالب علمان دی حاغا بے دے تعلیم نا پوتی شی پا دغ زوائی کے چکم نوش طالب علم دائی آغا چخ پلی خبری خیبر نجلا دا سکاوی دا گورنمنٹ پرائمری سکول دائی دا کنه واسه ولادت شنب کې استوزون کام استوزونم کې کامري شګردون په زیوتري ودا کنه هیڅ شي سہولاتم کې نشته نه یو بو نه بورډ نه میز نه کرسې نه ټروټنو هیڅ سہولاتم کې نشته د حکومت طرف نه خود دوسر ډېرې و دي کیږي خود افسوس خبره دادو چې په سرکوري سکول کې چې کومه قومي ترونه د غو نویل او دلته کې قومي جنډا نه لگاول د ایجوکیشن ولا په دابوندې ویلې خاموشتي او د بارو کم برخلو په سیمه باندې چې کم په غرونو په لمنو کې جوړ شوی سکولونه دي هغه یو سہولت هم نه دی ورکړی شوی آیا دا ذمہ داری د چا جوړیږي د حکومت طرف نه خو نه ټروټ شته نه ډسک شته نه د استادانو کورسې شته او نه د دغو وړکیو دپاره د نوستي ځایونه شته دی آیا دغه ماشومان ګلالي بچي به دا تعلیم څنګه حاصلوي او حکومت به د دغو په حال باندې کله رحم کوي کیمرامین وقار افریدی سره محمد فاروق افریدی خیبر نیوز خیبر ایجنسی باڑا برکمبر خیل سرکای کا مرکز